محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم د دین مخکې د جناب ابراهیم علیه السلام هغه انتهایی تابعداري د هغې ذکر الله فرمایي چې الله ورته وفرمایل چې تابعدار شه یعنی چې کوم احکامات مې درلیږلي دي او در ومې لیږل فوراً یې ومنه ابراهیم علیه السلام وفرمایي یا الله فوراً مې ومنل اوس نن درس کې دا خبره کوي چې یهودیان عیسایان د دې خبرې دعوه کوي چې موږ په دین ابراهیمی باندې روان یو بلکې مشرکان هم پکې وایي موږ هم په ابراهیم علیه السلام پسې روان نو الله د هغې خبرې وضاحت فرمایي چې ابراهیم علیه السلام کم ټیم خپلو بچو ته نصیحت کو او یا یعقوب علیہ السلام نو آیا هغوی ورته دا ویلي وه دا تاسو چې څه کوئ العیاذ بالله دی ورته ویلي چې ګورې د بوتانو عبادت راټینګ کې دی ورته ویلي وه یا دا تاسو چې عیسایان د دریو خدایانو عقیده لرئ نو دی ورته ویلي وه یهودیان عزیر علیه السلام ته د خدای زوی وایي دی ورته ویلي او دا نبی علیہ السلام چې تاسو مخالفت کوئ نو دی ورته ویلو چې دا نبی علیہ السلام آخر زمان به راځي او ګورې العیاذ بالله خبردار چې وی نه منې تاسو خو په خپله دعوه کې بالکل دروغجن یې چې دعوه د دین ابراهیمی کوئ او لګیې د هغې د دین نه مکمل مخالف روان یې نو دقه خبره نن وضاحت فرمایي چې ابراهیم علیہ السلام وصیت خپل بچو ته کړو یعقوب علیہ السلام هم بچو ته کړو چې کوم دین الله مال را کړی دی دا دین ګورې ډېر بهتر دین دی دا الله غوره کړی دین دی او ګورې په دې دین باندې بس تاسو د زندګۍ اختتام کیږي ګورې چې بل دین ته ونړئ او بیا الله فرمایي تاسو ګواه وئ تاسو حاضر وئ چې هغې دا وصیتونه کول چې ورته وفرمایل چې تاسو به زما نه پس د چا عبادت کوئ ټول ورته ووی چې موږ به د ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام د ټولو عبادت وکړو نو دغه خلق چې تیر شوي دي د هغې متعلق الله فرمایي تاسو نه به تپوس نه کو او ستاسو تپوس به د هغې نه نه کېږي هر انسان نه به د خپل عمل مطابق تپوس کېږي د بل چا د عمل تپوس به د ده نه نه کېږي البته یوه خبره ده چې د چا په وجه سره یو بل انسان ګناه کې مبتلا شو نو د هغه به هم هغه عمره ګناه کېږي او د ده به هم ورسره ډبل ګناه کېږي د هغه لکه یو انسان داسې سنیما یې جوړه کړه مثال په طور اوس خو سنیماګانې اسانې شوې جیبونو ته رال پخوا خو به خلکو چې ته په غلا غولتی باندې فلمونو له روانو او هغه ته به ځان هم ډېر زیات ملامت ښکارېدو نورو خلکو به هم ورته ډېر سپک کتل چې ګوره دا دې لګیا دي دې فلمونه ګوري حالانکه هغه صدونه د دې اوسنو موبایلو په شان دونه خطرناک نه و لیکن حالات خوش بس
اوس خاص معزز خلکو سره چې کم دی هغه په جیب کې موجود څوک په اعتراض نشي کولی چې بای دا اوس الله ته علم دی هغه او د هغه خدای چې دی څه ګوري په دې باندې او دې په څه کوي. اته اوس ته ما مخکې خبره کړې وه که نه زما یو ملګری دی ډېر ښه سړی دی او زما نه لږ شان مشر دی حاجي صاحب دی ډېر. نو څه خبر راله زه دې سکول کې د موبایل کې بعضې وخت کې چې ته ما نه فرق راشي دا واړه پکې ګوتې ووایي یا څه نور نو دا ټیم پکې بدل شي یا تاریخ بدل شي یا چې ته څوک راته ووایي یاره دا نمبر راله راولېږه نو دې سکول کې داسې هغه استادانو پسې دغه کوم مې یاره دا نمبر ولېږه ما د موبایل نه یا دا ټیم پکې صحیح نو ما ته وایي مولانا وي شکر وباسه چې نه پوهېږې په موبایل باندې وي بېګا ورته زه د 3 بجو پورې ناست وم فیسبوک ته ما یې شابس 3 بجو پورې فیسبوک ته ناست هکه سړی چېرته لاړ شي د چا ځای ته نو ما له خو به دې سخته غوسه راشي بس ټول به لګیا او مخې ته به یې موبایل نیولي نو دا زه موبایل نه راغلی ما که دا تاسو څنګه دا د دې خورزت هغه میلمه راتلل او نه راتلل بس یو شانې ټول دقسې بس خاموش ناست دي. نو خیر به هر حال دغه خو پکې اضافي خبر راله. نو ابراهیم علیه السلام خپل بچو ته نصیحت وکړه چې بچو زمانه پس به چې کم دی د چا په لار روان یې هغه ټولو ته وعده واغشته. نو دې کې د رستنو خلکو ته د هغې نه پس تعلیم دی چې کم خلق د دین ابراهیمی دعوه کوي نو آیا دغه خلق په دغه نصیحتونو باندې ټیک روان دي په هغې بزرګانو پسې ټیک روان دي که ټیکي خو د الله شکر دی وباسي او که ناټیکي نو بیا د دروغو دعوه نه کوي. ووصا بها او وصیت کړو بها په دې کلمې د اسلام سره په دې دین سره ابراهیم علیه السلام بنیه خپلو بچو ته و یعقوب او یعقوب علیہ السلام هم نصیحت کړو. سی ورته ویلو یا بنیا اے زما بچو یا بنیا اے زما بچو دا د شفقت او د محبت الفاظ اے زما بچو اے زما بچو ان الله اصطفى بشک الله غوړه کړی دی لکم الدین استاسو د پاره دین فلا تموتن پس تاسو ممره الا مگر په داسې حال کې وانتم مسلمون چې تاسو مسلمانان دي تاسو کلک تابعدار د الله یا مسلم تابعدار. یعنی په دنیا کې خو په سونو په زرګونو سیزونه شته هر سیز به تا ته اعلی او مزیدار ښکاري او غوره به درته ښکاري لیکن ګورې دا ذهن کې ابراهیم علیه السلام او یعقوب علیه السلام نصیحت کی چې بچو دا ذهن کې واچوي چې په تمامو کائناتو کې د دین نه ګورې بهترین سیز بل نشته. تاسو ته ما یو خبره عرض کړې وه چې یو پیره د صادق آباد حضرت سے مولانا محمد سعید انصاری رحمت الله علیه تشریف راوړو نو هغه دوران کې دلته زمونږ په صوبه کې د دې علماو حکومت د جمعیت علماء اسلام هغه حکومت هغه یو دویم پیګانو یو د امانت شاه صاحب او یو د جبل صاحب دې د هغې پیر صاحب ملاقات ته راله نو ما ته وی یاره زمونږ ورسره لږ میلاو که نو ما ورسره میلاو کړه مې جي دا زمونږ ایم پی ایګان صاحب دي او موجوده وخت کې دا زمونږ ایم پی ای صاحبان نو د لویو خلکو هغې قصې نه کې زمونږ په شان په ګینټو نه چې په ګینټو ځان له مازغو دغه کي او نه پې په خپل عمل او نه پې بل عمل ته تیاریږي ځکه چې هلته هغه اثر په خولې کې د بزرګانو بس وړې خبرې بس دومره ورته وی علماء کی پہچان دین ہے دنیا نہیں ہے بس علماء کی پہچان دین ہے دنیا نہیں ہے بس والسلام وی دنیا خو گٹے خو ډېره حاصله کې خو مقصد به ګورې چې کم دی د الله دین مقصد به د الله د دین خدمت انسان له دې په کروڑونو روپۍ راشي په اربونو دې راشي دقه خټه خبر. نو یعقوب علیه السلام او ابراهیم علیه السلام وی چې بچو ګورې د دین ځان ته د دین د دې د پاسه بل څیز له فوقیت ورنه کوي ګورې او چې هر کله ستاسو ژوند ختمیږي نو چې تاسو ګورې د الله تابعداري اسې نه خدا نه خواسته د الله په نافرمانۍ کې ژوند ختم شي اختتام د ژوند هم داسې وشي چې نافرمانه یې باغیان او سرکشه یې ام کنتم شهدا او بل دې کې دا یو خبره ام کنتم شهدا آیا وی تاسو گواهان اس په هغه وخت کې حاضره چې حاضر شو یعقوب الموت
یعقوب علیہ السلام ته مرګ هر کله چې د یعقوب علیہ السلام په ځان پوه شو چې زه د دنیا نه تلو والی یم، نو هغې نصیحتونه وصیتونه وکړه. نو دغې وصیتونو کې تاسو موجود وې. اذ قال لبنیه، سو وخت چې وفرمایل خپلو بچو ته ما تعبدون، د چا عبادت به کوئ تاسو، من بعدی زمانه پس به د چا عبادت کو، بنیادی عقیده ولا ټیک کوي. قالو ناغي ورته په جواب کوي نعبدو موږ به عبادت کو الهک د معبود ستا چې الله رب العزت دی، و اله آبائک د معبود د پلارانو ستا چې داغي معبودم الله. او بیا وضاحت ورته کوي ابراهیم د جناب ابراهیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام. او اسنه چې د چا ذهن کې مشرکان ته دا مطلب والی چې لکه دی خو هم جوړ د غنو خدایانو او معبودانو قائل دی، خو ستا معبود او ستا د پلارانو معبود او د ابراهیم علیہ السلام او د اسماعیل علیہ السلام او نو وسره هغه شک ختم کو الہ واحد د معبود یو، د یو معبود رب العزت الله رب العزت عبادت وکړو. دې کې د مفسر رحمت الله علیه یو خبره ذکر کړه، وی د دنیا د عام انسانانو د مرګ په وخت چې کم دی چې کم خلق هغه یا بوډاګان شي او عمر مثال پتور ډیر شي، یا اسی پوه شي چې یاره زما یا بیمارم یا مې دا صحت داسې دی چې جوړېدو واله نه یم، نو دغه وخت کې دی دا غواړي چې زما اولاد د دنیا دولتمند پاتې شي، د دنیا هر قسم تجربې د ته حاصلې وي. هر انسان دا خواهش کوي چې زما اولاد برابر پاتې شي، خو څنګه برابر پاتې شي چې یاره کوریم خپلي، کاروباریم خپلي، پیسې ورسره یې هلکه بچوله دې څه کړي دي که نه، بچوله دې څه کړي دي. نو نه دا چې څوک ته تپوس کوي، نه د ذهن کې دا شته چې څه دیني تربیت ته وله کړی دی که نه، او دا د چا نه چې تپوس کوي نو د هغه د ذهن کې دا نه دي چې کنه د دینی تربیت په حوالې سره بلکې بچوله دې څه کړي دي ټول عمر ځان لړو چیه، او هغه بچی وي خدای دا به کله مرداریږي چې ما ته مخ اوسګاره شي، هغه بچی وي. دا څومره د افسوس خبره ده چې انبیاء کرام اولیاء کرام د هغې لوی خواهش دی چې کم نعمت هغه همیشه دی، کم دولت هغې له زوال نشته، نو هغه د زما اولاد ته پوره میلو شي، هغه د زما اولاد ته پوره میلو شي. د هغې دپاره چې کم دی دعاګانې کوشش کوي چې اولاد دینی تربیت شي، اخلاقی تربیت شي. لیکن افسوس وی دا دی چې نن وی منګه خلق خپل ماشوم د نور د ګرمۍ نه خو بچ کو، خپل ماشوم د نور د ګرمۍ نه خو بچ کو، خو وی د جهنم د اور د بچ کېدو فکر را سره نشته. او الله څه فرمایي قو انفسکم و اهلیکم نارا، اے خلکو ځان د جهنم د اور نه ګورې بچ کې. قل نار اشد حرا، تبوک جنگ له حضرت روان شو وسره صحابه، نو ډیر تکلیف هو قربان شم او زار شم داغه صحابونه چې هغې دا دومره سخترین تکلیف یاره چې په یو قجوره څه کوي چې د قجورې په اډوکې باندې پنځه کسه ګزاره کوي، نو هغې کیسې خو هسې خولې کې اړوه بم ختمې شوې، خوراک هم ختم شو. لیکن په تمامو صحابو کې قربان د هغې نشم چې یو کس چې کم دی شکایت نه دی کړی، یو کس نبی علیہ السلام ته چې صاحب ډېر تکلیف دی، لوګې تندې دي، بس صرف چې ډېر تنگ شو، تکلیف د برداشت نه بار شو. د صحابو برداشت ډېر زیات وګورئ ښه، د هغې کې قوت برداشت ډېر و، خو چې ډېر تنگ شو نو صرف دومره وی حضرت د برکت دعا وکړي چې خدای پاک دې شته چې را سره څه دي چې دې کې الله برکت واچي، د برکت دعا وکړي. خبره داسې ده. نو هغه منافقانو غوبل جوړ که وی دا وګوره د سور اور ته وګوره، دا کم اور کې دی ووته، او تبوک څونه لرې دی او پردي قوم سره پردي خلکو سره به جنګیږي، سخترینه ګرمي ده، ډېر لرې سفر دی، غالبا 800 کیلومیټره 500 کیلومیټره خو به دغسې وي دی له 1000 کیلومیټره خو شا داسې، او دا پیاده سفر. نو الله آیاتونه راولېږل چې دی وایي چې په اور کې موزه، په ګرمۍ کې موزه،
ډیره ګرمي ده. قل نار جهنم اشد حرا، ورته ووایه چې د جهنم اور خو ډیر ګرم دی، هغې سره بس کوي. نو دې ځای کې د مفسر صاحب ډېر اوږد بحث کړی دی چې ډېر زیات د خفګان خبره ده چې انسان خپل بچي د ګرمۍ نه بچ کوي او د جهنم د اور نه بچ کوي. دا آیاتونه چې رال قو انفسکم اهلیکم نارا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی یو میاش مسلسل نبی علیہ السلام زمون کور ته راغی او روزانه راته په ور کې به دا خبر وکړو چې اهل بیت ځان د اور د جهنم نه بچ کې د خپلو اعمالو اصلاح وکړي. نو دې امت ته تعلیم ورکولې. حضرت علی صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاطمه زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمل کې ورې فرق وسه، خو دې امت ته تعلیم ورکړي. یو میاش مسلسل حضرت راغی او وی چې ګورې د اور نه ځان بچ کې د جهنم د خپلو اعمالو اصلاح وکړي. الله فرمایي دغه خلق تیر شو، هغې چې څه کړي دی د هغې دپاره دي او تاسو چې څه کوئ په تاسو دپاره دي. ترجمې ته خیال وکړئ. ووصوا بها، او وصیت کړی په دې سره، په دې کلمې د اسلام سره چې کوم د اسلام کلمه ده د وحدانیت، د دې کلمې باندې چې کوم دی ابراهیم علیه السلام وصیت کړی. ابراهیم علیه السلام بني خپلو بچو ته، و یعقوب علیه السلام هم، یا بنی یا اے زما بچو، ان الله اصطفى، بشک الله غوره کړی دی، لکم الدین، استاسو د پاره دا دین، فلا تموتن، پس مرسیږئ نشاناتو د مرګ ته، مختموئ جن الا وانتم مسلمون، مگر په داسې حال کې چې تاسو کلک تابعدار د الله یې، چې د الله په تابعدارۍ کې ګورې لاړ شي. او هغې کې بنیادي او غټه خبره دا ده چې د انسان صفه عقیده باندې لاړ شي، ځکه چې شیطان ظالم لومبې ګورې د انسان په عقیده باندې گزار کوي، چې د عقیده کې فرق راولي نو بس بیا ورته وي منځونه هم کوې وکړه، اودسونه کوې وکړه، چردامونه کوې وکړه، څه دې خوښ یې هغه کوه، خو چې عقیده ول لکه یو سړی چې کوم دی بس په قبله باندې روان دی حج ته، او نور خلک ورته رکاوټ جوړ کړي دي، خوا کندې دي او دغه دي او برې کړي دي او تکلیف دی او ډېر لوی مصیبت دی، مړه دا پرېږده دا طرف په دې بل طرف روان شه، ګوره څنګه ښکلې روډ دی، خشته بسونه دي، هوټلې دي، خوراکونه دي، او دې راتاو شي او به ځي مړه بس دا طرف ښه دی، نو دې خو به زندګي به ختمه شي، حج ته به ونه رسي. نو شیطان دقه کوشش کوي چې عقیده خراب شي، نو بیا ورته وي بس کوه چې څه دې خوښي کوي، عبادتونه کوي او که ذکرونه کوي. خو چې هر کله د یو انسان عقیده وي بس چې د شیطان نه، نو بیا وله په عباداتو باندې شروع وکړي، نو بیا وله په مونځ کې هم ناراستیا، په سبق کې هم ناراستیا، په ذکر کې هم ناراستیا، او سخت چې کوم دی داسې کړي چې بازار سنې بیا د وباسلو کوشش کوي. ام کنتم شهدا، آیا وی تاسو گواهان، اس په هغه وخت کې حضره چې حاضر شو یعقوب الموت، یعقوب علیہ السلام ته مرګ، اذ قال، سو وخت چې وی فرمایل لبنیه خپلو بچو ته، ما تعبدون، د چا عبادت بکوي تاسو من بعد رستو زمانه. نو دینه معلومه دا شوه چې د مور او پلار دا ذمہ داری ده چې د اولاد دینی او اخلاقی او بنیادی تربیت وکړي. ګوره دې به الله تپوس کوي بنیادی عقیده. نو چې اوس مور او پلار له نه ورځي نو بچو ته بس وښیي، چې مور او پلار غریبانان د څه نه خبر نه دي نو بچو ته بس وښیي. دغه خبره ده. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې یو سړی راغی، وی چې زوی ووالم. حضرت عمر سے بوي انا لله و انا الیه، زویم چې کوم دی لګیا دی پلار، دا کومه خبره شوه، هله زوی راوغواړه. زوی وله راوغوښته، وی څه نوم دی؟ وی جعل معنی ګونګټ ته. حضرت عمر صاحب پوه شو چې بس کار خو بل شان دی، نوم یې وله داسې ایښی دی لکه اوس د اوسنۍ زمانې نومونه چې دي نه داسې دي چې نه ځمکه مني نه اسمان مني، خو یوازې د خولې نه وخېږي بس دام نوم دی. او بلکې ډېر داسې خبره ده چې هغه اسلامي نوم چې کوم دی هغه روان کړي نو دا ماډرن شو، د هغې نه ماډرن جوړ کړي روان شي نو دا اوس ماډرن شو. دې نومونو کې احتیاط وکړئ. ګورې دا ډېره زیاته د خفګان خبره ده. نو ورته وی ولې دا پلار ووښه؟ وی یاره جي وي ته څه کار کوې؟ نور څه د پلار حق ته در باندې وي چې په دغې خبرو نه پوهېږم. وي ما څه باندې پوهېږي؟ وي جي بس موږ څاروي ساتو او راته وایي چې کم څاروی روانې کوي بس هغه وښه. نو بس هغه چې ته دوه څاروي په جګړه شي چې کم زوروري هغه ووښم بس هغه خلاص شي. وی کور ته رالم دا پلار مې لګېدلو مور یې راله راګیره کړو بس دا پلار مې ووښه نو بس دواړه خلاص شو. نو بس هغه حضرت عمر صاحب به ته وي ښه ده چې سر یې در نه دی مات کړی وجلې نه یې. وي تا د دې زوی څه حق ادا کړی دی؟ تا د څه حق ادا کړی دی چې ته د هغه نه تمه کوې چې زما پې حق دی؟
چې کم مور پلار د زوی حق ادا نه کړ د لور حق ادا نه کړ دي ته دین نه خو زنه ما قرآن فرمای معرف القرآن مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه د دې آیات دلاندې چې لا تقتلوا اولادکم خشیة املاک، تاسو د لوګو تندو د یری نخپل اولاد موجنه نو یو اولاد وجلی چې هغه پرشتیا یې مړ کیه نو دغه جسمانی قتل له او یو روحانی قتل له چې اولاد ته دین نه خو د الله محبت ولا پړه کې پیدا نه کړ د نبی علیہ السلام د صحابه او د قرآن محبت ولا پړه کې پیدا نه کړ دا هغه د دین نه خبر نشو د عقایدونه د مذهب نه خبر نشو نو دا د خپل اولاد روحانی قتل ک او په دغه اولاد باندې د دې مور خپل حق نشته اخو به حق تعالی پیږي هغه ته وخی کن قالو نو لغي په جواب کې نعبدو من به عبادت کو الہ کا د معبود تا و الہ آبائے کا د معبود د پلارانو تا ابراہیم د جناب ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل جناب اسماعیل علیہ السلام، اسحاق د جناب اسحاق علیہ السلام، الہ واحدا د معبود یو معبود د الله رب العزت عبادت بکو ونحن له مسلمون او من ټول دی الله لره تابعداري. نو څومره خپل خشته جواب ولا ورک تلک امه دا یو ډله وه د بزرګانو د انبیاو د پخوانو خلکو قد خلت چې یقینا دا تیر شو په دې کې وی مسلمانانو ته زور نه ده چې د اهلی کتابو پشان تکیه مه لګوي چې بس منګه خو جنتیان اهلی کتابو به منګ جنتیان یو عیسایان او نصارا او عیسی او يهوديان به منګه جنتیان بس هغه ته یو نسبت به کو وی صرف نسبت باندې کار نکېږي خپل عمل اصلاح چې وکي او دغه بزرګانو په نقش قدم روان شي نو الله به کم دی کېږي پلار مې ډېر زیات چې کم دی بزرګو نیکو ولیو دا واغو نو وی تورا چې ستاسو حیثیت خپل حیثیت ښکارا کړه تلک امه دا یو ډله وقد خلت چې تیر شو لها ما کسبت داغي د پاره دا ما هغه اعمال بدل د هغه اعمال کسبت چې غي کړو هغه چې سکړو باغی ته ملاوي ولکم ما کسبتم او تاسو د پاره ما بدل د هغه اعمال کسبتم چې تاسو کړی دي ولا تسالون او تاسو نه متپوس اونکړي شي عما كانوا يعملون دا هغه خبره کانو چې وغي يعملون چې کوله هغه خلکو چې سکړی دي که گناهونه کړی دا هغه تاسو هم تاسو نه کیږي او نو تاسو نه خپل عمل تاسو کیږي. اعوذ بالله من الشیطان ووصى بها او وصیتو کو پدې کلمې د اسلام سرا ابراهیم او ابراهیم علیہ السلام بنی خپل بچو تا و یعقوب او یعقوب علیہ السلام هم یا بنی ورته فرمایل چې اے بچو ان الله اصطفى بشک الله ورکړ دی لکم الدین استاسو د پاره دا دین فلا تموتن پس ممره تاسو الا وانتم مسلمون مگر پتا سے حال کې چې تاسو مسلمانان یې تابعدار یې ام کنتم شهدا آیا و تاسو گواهان اذ حضر په وخت کې چې حاضر شو یعقوب الموت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ته مرګ اذ قال لبنی سی وقت چو فرمایل خپل بچو تا ما تعبدون د چا عبادت وکوي تاسو من بعد زمانہ پس قالوا اغي ورتوي نعبد من بعبادت کو الہ کا د معبود ستا و الہ آبائک و د معبود د پلارانو ستا و ابراہیم د ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل و د اسماعیل علیہ السلام و اسحاق و د اسحاق علیہ السلام الہ واحد د معبود یو ونحن له مسلمون او مونږ دی الله لره تابعدار یو. تلک امه دا یو ټول قد خلت یقینا تیر شو لها ما کسبت داغي د پاره د بدله د هغه اعمالو کسبت چې غي کړیو ولکم ما کسبتم استاسو د پاره بدله د هغه عملونو چې تاسو کړی دي ولا تسالون تاسو نه تاسو نه کړی شي عما داغه اعمالو متعلق کانو چې غي عملون چې کول به. صدق الله. ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا اللهم آمین رحمنا اللهم ارحمنا وارحم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم انصرنا وانصر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم فرج كروبنا وكروب المسلمين
अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लना वग़फ़िर लि उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाहु खुदाम खुशालक।